ليلة القدر دا د تقدير غشپا چې پغې کې تقديرونه د څه کېږي د کائناتو تقدير پکې کېږي هغه ته ليلة القدر وي چې پلانکې با پته پلانکې با په دې کال کې مري پلانکې با پیدا کېږي او پلانکې ته به عزت ملاويږي پلانکې ته به ذلت ملاويږي پلانکې به ناجوړه کېږي پلانکې به رغېږي د ټولې معاملې په دنیا کې چې څومره کېږي د هغې تقدیرات په دې شپه باندې الله تعالی چې کوم دی هغه فیصلې کوي. خیال کې راغله حدیث مبارک کې راځي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی علیه السلام فرمایي التمسوا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان التمسوا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان تاسو طلب د ليلة القدر کوي په آخري شپو د څه کې د رمضان شریف کې چې هغه ناتکه شپې دي یویشتمه درویشتمه پنځویشتمه اوویشتمه دا چې کوم دی نه ناتکه شپې دي. خیال کې راغله بیا نبی علیه السلام فرمایي چې زیاته غلبه چونکه اصحابو کرامو په منځ کې څه اختلاف پیدا شو نو نبی علیه السلام وایي چې زما نه ليلة القدر هغه شپه یېره شوله ارانه یېره شوله ورنه ماته ښه معلومه شوې وه. او بیا حدیث کې راځي چې نښه یې دا ده چې په دغه شپه باندې به د باران به وشي او چې باران وشي نه د پیغمبر علیه السلام په سجدې له چې لاړ شي په خټو کې به دا تندی چې کوم دی نو په خاورو باندې به یې چې کوم دی نو دغه شي خړ شي دا یې نښه ده. ما قسې وشوله ځکه چې د مدې د نبی علیه السلام د جومات کې هغې کې دغه نه و هغې باندې خاوره نه وه اچولی شوې او دغه چې کوم دی د څه نه د کجورو د څانګو نه هغه چت جوړ کړی و د کجورو د څانګو نه څنګه چې بره باران کېده نه ښکته باران شروع شو او نبی علیه السلام په دغه سر باندې چې کله مونځ یې کو نو تندی مبارک یې په خاورو کې کاکړ شو پوزه مبارک یې په خاورو کې او په خټو کې کاکړه شوله. آسماني کتابونه ټول په څه کې په رمضان شریف کې نازل شوي دي. آسماني کتابونه په اولو شپږو کې صحیفې نازلې شوي دي او په اوومه ورځ باندې بیا چې کوم دی تورات دغه زبور نازل شو بیا په دولسمه کې تورات نازل شو بیا په اتلسمه باندې زبور نازل دغه انجیل نازل شو او بیا په څلېرویشتمه باندې هر یو شپږ ورځې پاسه په څلېرویشتمه کې بیا څه نازل شو بیا قرآن پاک نازل شو. خیال کې راغله که نه دا پر دا رمضان شریف دا د آسماني کتابونو مجمع ده. آسماني کتابونه ټول په دې کې نازل شوي دي. د شافعي رحمة الله علیه مذهب دا دی چې د دې شپه دا ګرځي راګرځي کله رمضان په کله ليلة القدر په یویشتمه کې راشي کله چې کوم دی نو په درویشتمه کې راشي او کله په پنځویشتمه کې راشي او کله په اوویشتمه کې راشي. خیال کې راغله دا د شافعي رحمة الله علیه مسلک دا عظیم شان شپه ده. ولې د دې یوې شپې عبادت د څه سره د څلورو اتیاو کالو د عبادت سره برابر حسابېږي بلکې د هغې نه غوره حسابېږي. د دې عبادت د زرو میاشتو نه غوره دی. زر میاشتې هغه څو دي څلور اتیا کاله دي څه دي څلور اتیا کاله دي لکه دا د یوې شپې عبادت دا دومره قیمتي دی لکه څلور اتیا کاله مسلسل عبادت چې وشي. بیا هم لفظ د خیرونه ویلی دی د خیرونو اندازه هم نشته دی چې لس چنده غوره دی که سل چنده غوره دی او که زر چنده غوره دی د دغه علم یو الله ته دی. دا ولې دا د دې وجې نه چې دې ته آسماني پرښتې راکوزېږي
د اسمان فرشتي جبريل عليه السلام اسرافيل عليه السلام ميكائيل عليه السلام اسرافيل عليه السلام دا غټه فرشتي دي دا د شپې ته ناجريږي ځمکې ته ناجريږي فرشتي مقربې فرشتي د ځمکې ته راکوزيږي په دغه شپه باندې سره د هغه فیصلونه چې کومې الله مقرر کړي دي دا امر نه مراد د الله فیصلې دي هغه په دې شپه باندې فیصله کوي د چا د مرګ یا د ژوند د عزت یا د ذلت د دولت یا د غربت د مرض یا د صحت خیال کې راده کنه دا الله تعالی دا حکمونه په دې دنیا کې تقسیموي د دغه فرشتو سلامونه دي په چا باندې په عابدینو باندې په صالحینو باندې په مؤمنانو باندې دغه شپه چې ده دا تر ساره پورې د دغه برکات د دغه پویزا تر ساره پورې ته هغه شامل خلکو ته رسیږي دې نه معلومیږي چې د دې شپه باندې دغه شپه باندې په دې عبادات دا بیا مقبول دي او د فرشتو هغه دعاګانې ورسره دي